اسلام علیکم ملګرو بریکنگ نیوز دا دی چې د عمران خان د کیس فیصله با کله کېږي عمران خان د سایفر کیس فیصله با کله او کم جج بکیبل استحکام پاکستان یو اهم رکن د انکشافات کړی چې د عمران خان لري کول کی د امریکای لاسو بل مریم نواز د خپل والد محترم سیب سره نواشریو سره ملاقات د پاره ادتلو اراده کړی دا مطلب پاکستان نه یو کسنده تختی دو اراده کړی دا بل په پاکستان کې پدې پا میاش کې د پېټرولو قیمت د دریم ځله زیاتې نوې قیمت چې کم په پا پاکستان کې د پېټرولو شو اغه 331 روپۍ فی لیټر شوږي ډېر افسوس خبر دا گرانی ورس ترود زیاتېږي او سپیشلی پېټرول ډېر خلک وچی د پېټرولو کم قیمت ته اغه اند ادر سره ریلیټډ د نو ادر خو پاکستان کې خطر را روان دی د ادر قیمت د پېټرول قیمت بیا وځي د هم د سوچ خبره ده پس پراسو چی د ایمن خان د کیس حواله سره کوم نوې اپډیټس راغلي پاګې باندې به خبر وکم د سوردی مالمو وی چیف جسټیس عمر عطا بندیل بس تر ریټایر شو داغه کومه کورسې داغه جسټیس فایز ایسا چې کوم دی هغه به اخلي او د ایمن خان ډډېرو کیسونو فیصله به اوس ده جستیس فایز ایسالاسو تو ورزجی عمران خان سایفر کیس فیصله با پیریه منگل پر وسونه ویږي چې په دغه کیس کې کی دغه کیس فیصله چې کومه د جستیس طارق او جستیس عامر فاروق چې کومه دغه دا کیس فیصله وکړي د سایفر کیس فیصله چېونکو تاسو دې معلومه وي چې جستیس عامر فاروق چې کومه په د باندې په لوم عمران خان عدم اعتماد کړي د عمران خان د دې فیصلې نه ډیر زیات خوشاله نېږي د ورکني بینچ په دغه فیصله کوي چې په دغه ورکني بینچ کې به جستیس طارق او جستیس عامر فاروق کینی جستیس عامر فاروق هغه جج دي چې په دې جج باندې مخکې ایمران خان ادم اتمات کړی دی بل د سن بل چرکم سن استحکام پاکستان پارټي د سن صدر اگړی رهیران کون انکشافات دا کړی دی چې استحکام پاکستان پارټي د سن صدر ویلی دی چې ایمران خان درې کولو کې د امریکای لاس موجود ایمران خان چې کلا ابسلوټلی نټ خبره کړې و نو داغه د دا لاسا ایمران خان د ډیر زیاد مشکلات جوړ شوی دی او امریکای نه غوړي چې د پاکستان اختیاراته دوباره ایمران خان ته ميلو شي او د ایمران خان لري کولو کې د امریکایي رغت کردار د جي او عمران خان چې کم ابسلوټلي نات ویلو دا غي سزا عمران خان ته ملاو شو بل مريم نواز لندن ته دتلو کمپليټ اراده کړيده او مريم نواز وای چې ز لندن ته پلار سره ملاوي دوه تزم او واپس په خپل پلار سره واپس پاکستان ته رازم تاسو ته معلوموي چې شاباش شریف اور دا اعلان کړو چنه واشرې وو پاپ 21 سپتمبر لا بل میا شایدا 21 اکتوبر سوری سپتمبر نه 21 اکتوبر باندې وبا پاکستان ته واپسی کوي چون کې د الیکشن اعلان هم شووی او دروازې کشرې دی مننده کرپشن کې سننو دی کرپشن نو کړندې بدیر وځو کې چلسی کولی په پاکستان کې د الیکشن کمپاین روزې دیږي خو چون کې کرپشن په وجبان دی د ټوله امریکای له تختی د اتاتارو حواله سره هم د اپډیټس راغلي چې هم اغه هم امریکې ته نه سوری لندن ته د ټوله هر یو کس لندن ته تختی وته تر حواله سره هم د اپډیټس راغلي چې اوه هم لندن ته راواندي، بل مریم نواز دا كامل اعلان کړی غي دا ویل چې زو لندن تزم او پلاسرہ ملاويګم او واپس په پلاسرہ یو وزیر اعظم او په ايرپورت باندې به موږ لړ خلک استقبال لودريږو په ايرپورت باندې به زموږ ډرون استقبال کیږي نو به کم به وقوف خلک پېشي هغه نواز شریف ته رپورت لورځون کې ډېر انکشافات دا هم شویر چې نواز شریف پاکستان ته راتلو او جیل تتل جل د دروازې اغل کلو پروتین چې کله هم نواز شریف پاکستان ته واپس راشه نه به جېل لزی نو په دې اړه باندې نواز شریف هم ناراضی د 21 اکتوبر ورځې چې خوله د 21 اکتوبر تاریخ چې خوله تاسې ګب شپته د درلوس نځوم ته په دې تاریخ باندې نواز شریف ناراضی نواز شریف اس کله هم پاکستان ته نارضي ترڅو چې مرخن په پاکستان کې وي نو نواز شریف پاکستان ته هرگز ناراضی نه دی ډیر زیاته مانه نه جی وسنه